أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لوليه والصلاة على النبي. کتاب الصلاة کتاب ثابت دی په بیان کې د لمانځه. اوس بیان د لمانځه دی. وقت الفجر وقت د سهار چې دی من الصبح د سپیدو څخه المعترض چې غوړېدلی وي الی طلوع الشمس بیا د راختو پورې د لمر چې سپیدې راوختلې د دا وخت څخه بیا د لمر د راختو پورې د دا ټیمو پورې د سهار وخت و الظهر او ماپښین چې دی من الزوال د زوال الی بلوغ د رسیدو پورې زویل د سایه کل شی د عرش مثلیه دو چنده ما سوا د هغه سوا ما سوا فی د سایه زوال د زوال ګوره د زوال سایه چې ده چې لمر پر سر باندې ودرېدی پر دا اندازه باندې یو شی ودرېد چې د زاغه زوال سایه څونه قدر د پردیشي باندې دی راګرځېدلی وي یا پر یو طرف باندې وي چې څونه قدر ده د هغه سایه سما سوا دوه واره بیا دا شی کښېږده ګوره شی چې ولاړ دی دا شی څونه قدر ښکاره دی د دغه ښکاره شي په اندازه باندې دوه واره سایه دونه برابره که بیا د ماپښین وخت تېرېږي در دغه وخته پورې ماپښین دی په دغه مابین کې چې د لمر د زواله سه واوښتي بس ماپښین شروع دی بیا در دغه پورې چې دوه واره سایه جوړېږي ما سوا د سایې څه د زوال و په روایت په بل روایت کې مثله یو مثل هغه بیا یو مثل خو اصل خبره دا ده چې دوه واره دوه مثل والعصر مازګر منه د دې الی غروب بیا په درلوېدو پورې د لمر چې لمر ولوېدی د مازګر وخت دغه ماپښین څه بیا در لوېدو پورې چې لمر ولوېدی بس مازګر تېر سو والمغرب وماښام منه د دغه وخت الی غیبتې بیا در غایبېدو پورې شفق د شفق غایب سو دا شفق څه دی وهو دا شفق چې دی الحمرة سروالی دی و به په دې سره یبتا فتوا ده چې دغه سروالی په اسمان کې د لمر لوېدو خواته وي د سره هوا چې دغه سره هوا ختمه سوه سپین هوا شروع کېږي بس ماښام ختم سو ماخستن سو والعشاء ماخستن منه د دې وخت څخه والوتر د دغه وخت څخه شروع سو والوتر وتر چې دی بعده وروسته در ماخستن دی الی الفجر بیا در سپیدو پورې د سهار د ماخستن څخه بیا در هغه ټیمه پورې چې سپیدې چاودل کېږي دا د وتر وخت دی لهما د ماخستن و د وتر د پاره دا وخت دی ګوره یو وخت د ماخستن چې دی هغه مکروه کېږي چې دریمه در شپې واوړي در دا ټیم ته لمونځ ځنډول مکروه دی خو وخت یې در سهار در سپیدو پورې دی چې سپیدې چاودل کېږي در دغه ټیمه پورې د ماخستن لمونځ سړی کولی شي قضا کېږي نه خو مکروه دا دی د ماخستن لمونځ چې د درېیمې در شپې ته ور اړه دا کار چې دی دا مکروه دی او دغه وتر چې دی وتر در سپیدو پورې کول دا چې څونه ځنډوي هغونه درجې زیاتېږي ویستحب و مستحب دی للفجر سهار لره البدایة شروع مسپرن په رڼا کې د سهار دپاره بیا مستحب دا دی چې د سهار لمونځ سړی په رڼا باندې وکړي بحيث پر دا رقم يمكنه چې امکان وي ترتیلو د ویلو 40 آیتن د 40 آیاتو په دون رڼا کې وکړي چې سړی د جماعت کوي په دغه وخت کې د اودس مات سي یا یو بل پیښه وسي لمونځ پاسیت سي بیا بیرته دی چې لمونځ د سره ودرې 40 آیات کې ویلی سي دونه قدر وخت کې دی د سهار لمونځ باید وکړي په دا وخت کې د لمونځ ځنډول دونه د حالات ته دا مستحب کار دی ثم ورسته الاعاده راګرځېدل ان ظهر کشکاره سو فساد پاسدوالی د لمانځه یا فساد پاسدوالی وضوئه د اودس د دواړو کار ګوره چې لمونځ پاسد سي بیرته راګرځي یا اودس پاسد سي اودس مات سي دی بیرته اودس تازه کې بیرته 40 آیات کې ویلی سي په دونه رڼا کې به د سهار لمونځ کوي دا مستحب کار دی و تاخیر ځنډول ظهر د ماپښین صیفي په دوبي کې د ماپښین لمونځ ځنډول و خونه کې هوا ته دا مستحب کار دی والعصر مازګر ما دراغه وخت لم تغیر چې تغیر نه خوړل شمس المر چې لمر تغیر نه خوړل چې لمر دغه حال نه اوښتي چې د سترګې پر بیریږي ګوره لمر دی چې بار سترګو د بریښ ووځي دا تغیر وخوړي والعشاء ماخستن الی ثلث الليل در درېیمې پورې د شپې د ماخستن لمونځ بیا د درېیمې د شپې پورې دا کار چې دی دا مستحب دی واخواته نور مه ورځنډوه والوتر وتر الی اخره در اخره پورې د شپې لمن د هغه چا دپاره وثقه چې د اعتبار وي په ځان باندې بل انتباه پر راویښېدو چې د په ځان باندې دا باور لري اعتبار لري چې زه راویښېږم دا بس در دا وخته پورې ځنډول در ناوخته پورې یعنی در اخر د شپې پورې وتر ځنډول دا مستحب دی و تعجیل تلوار ظهر د ماپښین شتای په ژمي کې د ماپښین لمونځ په ژمي کې وختي کول دا مستحب والمغرب و ماښام و یوم الغیم په ورځ د ورځې و یعجل التلوار بکې عصر د مازګر والعشاء د ماخستن و یؤخر ځنډوي بغیرهما ما سوا د دې دا دوه لمونځو کې به تلوار کوي چې یو مازګر دی یو ماخستن دی نور لمونځونه دي ځنډوي نور لمونځونه چې څونه ځنډېږي ښه دي ولا يجوز روانه دي صلاه المنز وسجده تلاوه سجده د تلاوت وصلاه الجنازه د جنازې المنز عند په وخت کې طلوعها د لمر درختو چې لمر راخیږي په دا وخت کې دغه نه دی سجده د تلاوت نه دروا
لمونځ نه دی روا او لمونځ د جنازې نه دی روا، یعنی دا کارونه په دې درو ټیمو کې نه دی روا چې لمر راخیږي. وقیامها پر سر د درېدو چې زوال ورته وایي په دا ټیم کې نه دی روا. وغروبها او پر وخت کې د لوېدو چې لمر لویږي په دا وخت کې نه دی روا. الا عصر یومه مګر نه د دغه د مازدیګر لمونځ دا که لمر لویږي په دا حالات کې دا لمونځ کوي نه دی پرېږدي. د دغه لمانځه سما سوه نور لمنځونه نور نفلونه وشیان جایز نه دي. ویکره مکروه دی اذا وخرج کوت امام املا للخطبه دپاره د خطبې النفل نفل مکروه دی. فقط امام د جمعې په ورځ باندې خطبې ته ورپورته شو خطبه وایي دی دلته و نفلو ته جوړېدلی یا سنت کوي بس دا کار دا مکروه دی بس پرېږدي. وبعد وروسته صبح د سهار څخه الا سنته مګر نه سنت د سهار د سهار پر دپاره نفل کول چې سهار داخل شو سهار اذان وسو نفلونه کول دا کار چې دی دا نه دی دا مکروه دی. ما سوا د هغه 2 رکعات سنت د 2 رکعات سنت څخه ما سوا نور نفلونه نشي کېدلی. وبعد وروسته ادای د ادا کول عصر د مازدیګر الی ادای د ادا کول پورې مغرب د ماښام دغه. ومن هغه څوک هو چې د اهل الفرض خاوند د فرض وي په اخر وخت یا په اخر وخت کې تقضي قضا براوي. ګوره یو ښځه ده په اخر وخت کې پاکه سوله په اخر وخت کې پاکه سوله یعنی د ماپښین په وخت کې په هغه ټیم کې پاکه سوله چې مازدیګر داخلیږي نو دا به د ماپښین لمونځ هم راګرځي. فقط لا من نن هغه حاضر چې حایزه سپي په دا وخت ګوره یو ښځه د مازدیګر په وخت کې حایزه سوه د مازدیګر وخت وځي دا حایزه سوله د دې څه بیا دا وخت د لمونځ راګرځول نه غواړي بس دا حایزه سوه که چیرې پاکه سوله د هغه وخت لمونځ راګرځول د دې څخه غواړي. صدق الله العظیم.